إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أبو بكر الصديق رضي الله عنه سيرت من شروع كرهو تبايك من يو بيان أن الله سبحانه وتعالى بتوفيق سره كرهو بعض فضائل او بعض صفات دا منگا بیان کرو او دا غد پیدائش سر جی کم خبر تعلق ساتی اغام کرو او دا چی اغب جاہلیت کی سنگو او بیب اسلام کی سنگو. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آغ انسان دے چی علماء وی ما ولد لآدم في ذريته بعد النبيين والمرسلين أفضل من أبي بكر. دا آدم عليه السلام ببچو كي دا پیغمبراننا دا نبياننا بعد دا دبشان انسان نده پیدا شه نا دا پیغمبراننا بعد غور انسان دا زمكي بده مخبان آغا أبو بكر رضي الله عنده. ذکر امام بخاری رحم اللہ روایت روڑے دے جابر رضی اللہ عنوی وی عمر بن الخطاب رضی اللہ عن دا خبر کولے چی ابو بکر سیدنا، ابو بکر زمانگا سید دے، زمانگا مشر دے، زمانگا سردار دے، مسلمانانو سردار دے، اور دا قیامت پوری جس عمر مسلمانان راجی دا غطولو سردار دے، دا غطولو سید دے. او یو عجیب روایت تے امام بیحقی روڑے دے شعب الایمان کی عمر رضی اللہ عنہ وی لووزین ایمان ابی بکر بی ایمان اہل الارض لرجح بیہم، کچرتا دا پور خلق دا ایمانونا پیوتلکی واچو علیشی او دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ایمان ببلتلکی واچو علیشی نا دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ایمان اغب بزور وری دمال اوچھتی انسان. ذکر عمر رضی اللہ عنہ بدا خبر کولا لوددت انی شعرت فی صدر ابی بکر، مدہ ذرکی جزد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پس سینبان جی کم ویختری جی باغی کیا ویختوے. دمال اوچھتی انسان ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ او دا خبر کولا عمر رضی اللہ عنہ چی ازال اللہ تدا سوال کم چی مالا بجنت کی دیسی زیرہ کی جماعت بگی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اخکار کی عزیزا غلی دیشا دیر فضائل من دا غب انکڑو بعض صفات با انشاءاللہ او بعض واقعات چرا غب جون کرا غلی آغب بیانو. امام طبرانی رحم اللہ و جبر و ایت روڑے دعلی رضی اللہ عنہ او دی دغو کیری او خاص کر چی دا روایت او دا خبر شیعگان روافظ تورس علی رضی اللہ عنوی خیر الناس بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر و عمر، غور انسانان در رسول صلی اللہ علیہ وسلم بعد ابو بکر و عمر دی بیداری رجیب خبر کردی دغو کیری لا يجتمع حبي وبغض أبي بكر وعمر في قلب مؤمن زما سر محبت او دا ابو بكر الصديق او دا عمر فاروق رضي الله عنه ما سر بغض و دشمنی دا پزلك جمع کیینا. یو سڑے بو چیز دا علی رضا سر محبت کم درید وانو سر دشمنی کم دا نیشی کیلا غمی یا با دا طول سر محبت کی او یا با دا درید وانو سر دشمنی کی. سبحان اللہ تبیچ علی رضا خبرو چی دیسی خبیسان با پیدا کی
او داسې شیعگان او روافض به یې دوه عجیبه خبره کړې چې یو سړی زما سره محبت کوي او د ابوبکر صدیق رضی الله عنه او د عمر رضی الله عنه سره دشمني کوي نو دا به یو زړه کې نشي جمع کوي، یا به د درېواړو سره محبت کوي. څنګه چې الحمدلله زموږ منهج دی، زموږ د اهل سنت والجماعت او اهل الحديث او د سلف صالحین منهج دی، هغه ده چې موږ د اهل بیت سره هم محبت کوو او د باقي صحابه کرامو سره محبت کوو. خو دومره چې اهل بیت د رسول صلی الله علیه وسلم کور والا او خپل خپلوان هغوی له هغه مقام او هغه درجه ورکوو کومه چې الله ورکړې ده، د هغې نه اوچته وو نه. نو یا به د دوی سره محبت کوي، یا به د ټولو سره دشمني کوي. او حقیقت دا ده چې شیعګان او روافض دوی د ټولو سره دشمني کوي. حضرت ځان سره دوی کوم ځای کې چې دی وفا کړې ده، او کوم ځای کې د هغه سره ملګرتیا کړې ده، بلکې د هغه زوی حسین رضی الله عنه هم دوی شهید کړی په کربلا کې، هم دوی شهید کړی په عراق کې. دوی ورته د مکې نه مکې ته د خطونو لیږل ته راشه او ته راشه، موږ تاسو سره یو، دومره زره کسان یو، دومره یو دا عراق والا دا خبرې کولې. نو چې کله هغه راورسېدو منځ ته چې ویکه دو میدان خالي پروت، دوی ورسره غدر وکړو. او دا د دوی په کتابونو کې لیکلی شوي دي، دوی علما پخپله مني وایي د حسین رضی الله سره غدر موږ کړی، دوکه موږ کړی په منځ کې پرېښودو. چې کله هغه راغې نو دوی هغه دقې شان یوازې پرېښود، یو څو کسان د هغه سره پاتې شو کوم چې له مکې نه راغلي، او نور ټول وتښتېدو. نو بیا د دې خپل د دې خباست ته پټولو لپاره بیا د مکر راوویستو چې په لسم محرم باندې بیا ځانونه وي او جړاګانې کوي. غل وي د خبرو نه معلومه شوه چې په دې خبرو خبرو کې وي زه غالبه یو سړي غلا کړي ګنې دی په دې خبرو کې راټینګي دې دا خبرې دي چې کې سړي د پته لګي دی غل دی. نو دوی دا چلونه دي چې کوي چې د هغې نه دا ښکاري دي چل به دوی کې دی، ځکه دا ځانونه وي او ځکه دا په ځان وینې راماتي چې د دې جړاګانو د لاسه او د دې وینو د لاسه او د دې اوسپنو د لاسه زمونږ هغه خباست څه شي هغه پټ شي، زمونږ هغه دوکه پټ شي. نو خلکو نه به دا خبره یېرې شي چې دوی حسین رضی الله عنه دوکه ورکړې. وګوره هغه به وایي چې دومره محبت کوي دوی څنګه دوکه ورکوله. دې چلونو د لاسه دوی هغه مکر او دوکه چې کومه دوی د حسین رضی الله عنه سره کړې هغه به پټې. دا ډېر قیمتي روایت ته امام طبراني رحم الله راوړی په اوسط کې چې حضرت رضی الله عنه دا خبره کړې چې د رسول صلی الله علیه وسلم بعد غوره انسانان هغه ابوبکر صدیق او عمر دي، او څوک چې د دې سره دښمني کوي او ما سره محبت کوي نو دا په یو زړه کې نشي جمع کېږي. یا به د درې واړو سره محبت کوي او یا به د درې واړو سره څه کوي، یا به درې واړو سره دښمني کوي. والعیاذ بالله. ابوبکر صدیق رضی الله عنه هغه انسان دی چې رسول صلی الله علیه وسلم دا غره احسانات او دا غره احسانات مندري چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه غره احسانات دي. ته موږ اشاره کړو په تیر شي درس کې موږ روایت ذکر کړو چې رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه مال چې مال کوم فائدره کړی دمر بل څه مال نه راکړ. په روایت کې راځي امام ترمذی رحم الله وروړه بوره دا روایت ته وی رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کوله ډیره عجیب روایت دی. ما لی احد عندنا يد الا وقد كافانا. چاچی مونږ سره خکړی دی رسول صلی الله علیه وسلم مونږ سره مکړی، چاچی مونږ سره منډوالې مونږ سره موالې، چاچی مونږ سره احسان کړی مونږ سره احسان کړی. وهل جزاء الاحسان الا الاحسان. د خو بدل کی خکی الا د جو سره سپکی او بی دینې او چاول تربیت نه کړی ناغه د خو بدل کی خنکه. نور چې مؤمنی او د اوچتو صفاتو خاوني نو د هغه سره چې د ښه وکړو نو ټول عمر له هغه بیا د مرګه پورې ستا دا ښه یادوي، که لږ دې ورسره هم کړي خو یادوي. او سپک سړی دی په دې خوب کې خبرې کوي، نه مطلب یې وو نه دیسي وو نه دغه وو نه دیسي وو، دا د سپک انسان خبرې وي، د دروند سړي دا خبرې نه وي. رسول زموږ وایي چا موږ سره ښه کړي موږ سره ښه کړي، یعنی هغه بدلم پوره کړی دی. إلا أبا بكر سويد أبو بكر الصديق رضي الله عنه فإن له عندنا يدا يكافئه الله بها يوم القيامة. أغتش من شركة مخكرين ذاقي بدل بول الله رحمه الله فرزور كي من غير شوال كوه.
وما نفعني مال أحد قط ما نفعني مال أبي بكر. أو مال لك مال دمرة فايدة ندر أكري لك سمرة شيء دا أبو بكر الصديق رنا مال مال فايدة أكري. يقول لغاية كرازي أبو بكر الصديق رضي الله عنه أغوي شيء جئت بأبي قحافة إلى النبي صلى الله عليه وسلم. ما هو يقبل بلار أبو قحافة برسول صلى الله عليه وسلم. هذا اسمه جيريو. بجيري تك سبينه وذا سرزا يختي بلكو سبينه. الرسول صلى الله عليه وسلم هل لا تركت الشيخ حتى أتيه؟ طب ولا بالتوي من قبل زيت له ما شرد. فكان رأسه موجود أخبار تلاه. أبو بكر الصديق بل هو أحق أن يأتيك يا رسول الله. نعم فكان رأسه ديست أخبار رأسه. الرسول صلى الله عليه وسلم من قبل خيال لا تدري يزيد لا تسأل يزيد من سرير من دواري. ديجي الرسول صلى الله عليه وسلم قرأه أبو بكر الصديق رضي الله عنه در رسول صلى الله عليه وسلم من دواري. أبو بكر الصديق رضي الله عنه عجيب سيرت تفصيلني سكنيش بين ولا حرفان حرفان خو بعض واقعات بك إنسان رواخري أو بعض خبره تنشاروك داخل هجرة واقعة نقول عجيب واقعة. رسول صلى الله عليه وسلم تكلا ومككو نبدي مكي دور كي مسلمانا كمزورو باغوی با ظلمون کیدو باغوی با زیادی کیدو رسول سم بدا ظلمون و زیادی لیدو او بوتا بدا صبر امر کوا گورا کل چیلی طاقت نی کنن طاقت نگر توب پنوی طاقت با حدود که بدن نکار که بیا با اصلاح دوم روانه که سمر چیو فساد جوڑ کی رسول سم خدا ظلمون لیدو عمار رضی اللہ عنہ رد آغا مور رد آغا پلار داغم و رسول سم پخپلا وریده چه ابو جال چلی پا مزمان دو دکڑه کلا رسول سم پسترو کی وخ کیوی و تو صبرن آل یاسر یاسر کوروالو صبر کوی فا این موعدکم الجنہ تزو بجنت تزی و دیجی که سرائی چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم لغیرت نورتو باغو بانی ولی نورتو و دا قانون دی چه تب اخپل زان تا گوری طاقت تا بگوری گورا خبری تبا سوچ کے دیزی کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم خدا ظلمینی خدا گیتا پر اسے اقدام دیسی نکی جملو کی خدا گوی سر مقابلو کی لئے انتاقت نشتی بیوسو مرگری گدا ختم شو نوی با حالات خراب شی مسلمانان بخی کمزوری شی اللہ سبحانہ وتعالی پر اقبل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانے دعا دوار روستی اللہ سبحانہ وتعالی پر اقبل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانے دعا وقتوں روستی یہ مکی دور دے یہ مدنی دور دے پا مکی کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کمزور ہو پا مدنی کی زور ہو رو تدوانے اولی روستی دیر پر روستی جائے مسلمانہ چکل کمزور ہیں اندیسے بکے کل جی زور ہو رو اندیسے بکے دیر خلق نے دا مکی دور تیر دے اگر صرف مدینی تے سوچ کی جی رسول مدینہ کی سنگ مدینہ کی در رسول سر زور پر مکہ کی در رسول سر زور نو باغ وقت کی جی مسلمانوں میں سخت دیر شوا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اغول دے حجرت اجازت ورکو اغول دو پیر حجرت کو حبشیت چا غزان لے سیرت بیداغین بعد رسول سم اغول اجازت ورکو جا اغول حجرت کی مدینی تا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ راگو یا رسول اللہ زمزمہ اجرت مال اجازت رکھ سبحان اللہ رسول سمدی محبت تا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ راگ پر رسول سمد بسی یا رسول اللہ مال اجازت رکھ زمزمہ رسول سمدی تصبرو کی کاللہ مال اجازت رکھ یو زبالات شو مگر باغبان اگا اعتماد باغبان اگا یقین چو دمرا مرگرو کی رسول سم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ توی چی تبا تصبرو کی زخیر کہ دیش اللہ پہ لگو روزی کی مالم اجازت رکی ناغ پاتی شو نور مسلمانان دی روان شو نما دینی طرف تا نسوک پا پٹک لو کم جی ضرور بخکارت او دا کم زوری بدی ضرور سرک لو اجازت دی پلا رو کنی وو لکا عمر رضی اللہ عنہ انشاءاللہ اگر بسیرت کے بدا خبر رائش چاگر آگر رسول سنتے یا رسول اللہ اجرت اجازت راکا ہوئی سیدہ اجازت تیزا
خو زه به په پټه لار لاړ شم چې قریش ته څه مسله جوړ نه کړي. نو هغه لاړ او د کعبې سره خوا کې دغسې کیران وکړو قریش والو خبره واورې ټول لجمه شو سي چل وي زه مدینې ته ځم په دې پلاني لار باندې ځم که څوک خپله ښځه کونډه کوي او خپل بچی یتیم کوي نو ما هلته راځي مخې ته راځي. نو بیا چې کوم کمزوري هغه هغه سره ووتو خوشحاله هدو شه عمر دی نوم لاړ او پاتې ابوبکر صدیق رضی الله ثانی اثنین اذ هما فی الغار. الله په قرآن کې دا ویل غواړي چې دا ملګري دي نو ځکه به د دی پاتې کړی. بیا ایک دم اچانک اختصار سره ایک دم اچانک ماسپخین ټیم کې رسول الله سلم د هغوی کور ته ورغی. په داسې وخت کې چې رسول سلم په دې وخت کې نه راتلو نو هغه مریان شو ابوبکر صدیق نه اریان شو چې رسول سلم ته ګوره څه مسله ده چې رسول سلم پسې راغی ورته وویي الله مال اجازه راکړه ځي ځي ځو وی رسول دوه سورلی مې تیاری کړي ځي ځي ځو او کور کې چې سره څومره مال هغه ټول راواز جیب ته واچو چې څومره مال زه پروت وي دا په لاره لګو. بیا په بس سیرتونو کې راځي عائشه رضی الله عنها وایي چې بیا زمونږ نیکه راغی ابو قحاف وایي څه شو هغه لکه هغه تللی دی هغه سره رسول سلم سره تللی وایي چې دغه شری تاسو پرېښودی نو هغوی بیا په لوښو کې کاڼي واچول او هغوی لپاره صادره شوي نه پیسې زه پرتي دي موږ زه پرېښودي زه صحیح دي پرېښودي دي ما یې ګدي شي پرېښودي هغه ټول مال وړه اسره غم د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې بلاره باندې دته چې ضرورت راځي نه چې ما سره پیسې پوره یې دي ته د دین سره محبت یو ځې په دې کرنه کې شیخ سره مر پر دعاګانې کوو زه به خپل چې څه په دیوان کې راځي هغه به کوم او ته څه کوه ته دعاګانې کوه په دې کرنه کې قرباني ورکول غواړي د دین دپاره او د اسلام دپاره هغه ټول مال ځان سره واچ او لاړ د رسول الله سره ووت. بیا په غار ثور کې هلته بیا دوی درې ورځې چې هلته په غار کې دننه نو دې مشرکینو خو په دې باندې انعامات یې ښودي چې څوک دا کسان موږ له پیدا کړي او هغه غر ته خطه تاسو به غالبا ملګرو لیدلی هغې ته خطه دومره ګران دي چې انسان ورته حیران شي چې دوی ته به ټینګې خطرې څنګه دي هغې ته له دواړه خطرې او رسول سم مطمئن دی چې اول د الله مرسته نه د الله د مرستې نه بعد یو داسې انسان دی چې هغه ځان قرباني د رسول سم دپاره او رسول سم ته پته ده چې څوک په ما باندې حمله کوي نو د هغه وخته پورې نه شي کولی چې څوک پورې د په بدن له پاسه خطرې وي د هغه وخته پورې سړی ما ته رارسېدی نه شي چې څوک پورې ابوبکر صدیق رضی الله عنه جسم نه سا بالکل وتی نه داسې یو ملګری ځان سره ملګری کړه. بیا دوی په غار کې دننه درې ورځې ناست شو او په دغه ټیم کې د مشرکین رالو او په دغه بالکل د غار مخې ته ګرځېدو را ګرځېد او دا خبره ګوره کمزوري ده چې په دغه ځای کې کوتره راله او هغې چې دی نو دغه ځای کې هګۍ واچولې او ځان له بهکې یو جاله جوړه کړه او یو څوک وایي چې د جولاګۍ راغی جولا راغی دا ټولې کمزوري خبرې منګړت کیسې دي دې هیڅ حقیقت نشته. دوی په دغه ځای ګرځېدو د غار دنګ نه و چیتو چیت ابو بکر صدیق رضی الله عنه دغه ته وویل رسول سم ته یا رسول الله که په دوی کې یو هم د خپلو خپو ته وکړو نو موږ به وینې د هغه سره غم د رسول سم په حقیقت کې خپل غم ورسره نه و او دلیل باقي دی چې خپل غم ورسره نه و چې کله دې غار ته ننوتو نو رسول سم ته یا رسول الله صبر وکړه زه اول دننه وګورم غار خو داسې ځای چې لکه دغې قسمه قسم ځناور راتلی شي او څوک پکې اوسېږي نه خطرناک ځای داګه ول ورننه وته د ټول غارې صفا کو او به چې کوم ځکه سړی نه غه کپڑے شلول او پای کې وایو دا نو کیو سره کې پاتې شي چې بای کې ابو بکر صدیق رضی الله عنه خپل خپل غټه کوته کې خو او رسول الله صلی الله علیه وسلم غار ته ورخه مطمئن داګه په زنګونی سره خو دو دو او په دې کې دلاندې نشي شي ابو بکر صدیق رضی الله عنه ټک ورکو دا غیزره د دې تکلیف د لاسه هغه د ریستر غوښ کې روان شي او د خلینې आवाज نه راوته چې رسول الله په نشي رسول الله په څو وګړي سيته چاړ وړي نه رسول الله وځي نشي چې چې وي کې هغه دې په دا غه سوره کې خپل راګوتې خو جو چې رسول الله څه نقصان ونه رسي دې نه شي شهره ونه وسی
نبا دغه ټیم کې دا مشرکین بری طرف تیری دون اغوی یا رسول الله دوی کی چوکت و من بوینی نه دا دلیل لیه بدی بانی نمخ کی خبره چو بکر صدیق رنسو گره خپل غم نو اغا سر غم دا چاو سر غم دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانه وتعالی و قرآن کی دا خبره کرده الا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين الله يقول لك كافران ده دوانه ويستو دوانه ويستو ثاني اثنين يو أبو بكر الصديق ده أو يو رسول صلى الله عليه وسلم إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه الله يقول لك دوانه بغار كي دنو أو رسول صلى الله عليه وسلم يقول مرقري ده خبرك واحد مرگری تیم دغه خبره کوله دغه خبری جواب ورکو چې رسول الله دوی کی چا لاندیو کی تم بوین مری مرگری ته سوی لا تحزن ان الله معنا یری کومه الله زمون سره حدیث کې راځي ابو بکر صدیق ابو بکر داغه دو کسان مبارک ته سوی درې می الله ای مې رګه ابو مبارک کور در رسول سم دی ته مات ابو بکر صدیق ده باندې یو درته موسی علیہ السلام د هغه ملګری بل درته رسول صلی الله علیه وسلم د هغه ملګری موسی علیہ السلام چې کله دغه تر ورسېدو دریاب ته او بنی اسرائیل ورسره و د هغه ملګری وکړه اشاله فرعون یې نرل نو بوش داری کوي انا لمدرکون موږ دغه ها بس کته تبا شو هغه دغه را ورسېدو که دوی به موږ پسې راغل او دوی موږ ونیو لازم د انسان په طبیعت کې دا خبره پرته چې دوی مغټ پوج راشي نو موسی علیه السلام ورته سوي کلا د هیڅ چری نشي کوي ولې ان معي ربي سيهدي یقینا زما سره زما رب دی هغه موږ ته ولا راخي ګور دې شنو زمنګ سره یو رب دی زما سره یو رب دی زما رب ما ته لار دا مرګر باندې اعتماد نو ځکه کوم تذکره نه کړي د دې رسول سم په ابو بکر صدیق باندې اعتماد دې نشوته لا تحزن ان الله معنا دي شنو معي يا جماعه سر دي شي زمان مرګره ناوي الله زمان مرګره زمان دوه مرګره دا جماعه دي رسول سن ابو بكر صديق رضي الله عنه الله سبحانه وتعالى باغزي کی بد کرو به هجرت او خزل سیرت جو واقع خو بلا ربانی بیا ابو بکر صدیق رضی الله عنه د رسول سن کرم مخ کی دو کله شات کی دو کرم مخ کی دو کله شات کی دو رسول سن ابو بکر یو تاسو تر شروع کړ کله مخ کی جو کله شات زی ویو تول زه یا رسول الله پر اسره کی میرے جی جرمہ خینا با دشمنان رائزی نوی جرمہ خیتا روان شد بیا پر اسره کی رائزی چی یرا وقی دیش رشان رائزی اسے پتر بیا شاعتا شد بیا یا رسول الله ما سر اخبر زان غم نیش غطا تا یو امت انتظار کری تا تا خلق ناستی با مدینہ کی تا تا مخیتا انسانان ناستی یا اقول او تا دعوتا کسی او یو سلام که ختم شمسر اسلام ده پر قربانی یعنی که زیو ختم شو سب پروانه که گوره شاته کورم ده بچیم ده خزیم ده مالیم ده راگه پروانه سنی چه پروانه دیزی که دادا چه در رسول صلی اللہ علیہ وسلم با مدینه تا سنگرسی نا اللہ سبحانه تعالی ولی دا مقام ورکو چه با قرآن که آگه تذکره وشو دا قیامت بوری دا ویلے کی چه دا در رسول صلی اللہ علیہ وسلم مرگره و او دا شرف ولم اللہ با دی ورکو چه دا دیزی لائقو بیا صرف ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ در رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نو داگر طول کولمہ در رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دا عجیب خبر ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر غار کی تو زبادی شیخ خوراک بولا چاولو اسما بنت ابو بکر دا ابو بکر صدیق دلور دا با دا حرم دا خوانت لا روزانا او پا دی غربانی بودا قسم پیادا خطا و روڑی بولا روڑا زنانا دیگوری دا زوان خبر نکو یا دارک خبر نکو جنی منگه نیشو کوره سپا خبره تو منگ دو که نجدی زم دیسی دیو دیندار سری خزمت رو می رواد چن آقام بیا منگ که کوم دیسی ویز با تو بیا لگه تبه چی دا احسان منگ پالا بانی کو یا دا احسان بدا غیر انسان نا دا خو گوره دینداری دا دین دا پار قربانی دا ستا دا خبز زن سر احسان دی او دا دا مکی مشرکین و وحلیم دا تکولیم د کور ترالو مکی مشرکین اسما بنت ابو بکر اسما د عائشه رضی الله عنها مشره مکی مشرکین چې رانه وو د قدر خلق رانه وو د ګور د زنای دی ایمان وی چې شو ابو بکر صدیق او ما ته پته نشته چې دومره په زوري
ورکل سور کو جلاغی دا غوگ ندا والی جیده دا خوالا رو لیتا آغی حلوانی چیزا ما پلار کنجی که وی غوگ یخو دا غوگ دا کنجی کنا غوی لارو اون خوراک منا که تیار کو لو پتکی ہوتا رو پشای کو روانه شو دیجی بخطا سنگ چی پلار دیجی بچی دی گور تربیت خبره در چان پیدا دی دی پلار سوک دی تگی چی دا کشران پا مشرانو بزی مشرانو کسا عداتی دا بیا پا دی کشرانو کی خس صرف دا خونه دا کرد عیشه رو زنها دا رسول سن بی بی دا نقیولو لی خزمت داره کرد دا غلورم دا غیر دا رسول سن پا خزمت کرد درشان عبدالرحمن ابن ابی بکر دا رسول سلم سر مرست کرد دا غیر خزمتی کرد الغرز ما مقصد زمان دا خبری داو چی دا غیر طول خاندان دا رسول سن پا خزمت کردی وده دلیل ده بده بانی چه آغا اول تربیت دیسه ور کرده و بخپل آغا اوچه تی انسان ده اجرت ده واقع ده دیر عجیبه واقع ده ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم به دمر احترام کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم احترام چه ده آغا بمخی به خبری نکوله ده عجیبه خبره چه ده ابو بکر صدیق رو دهان با ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم بمخی خبری نکوله او دوم را داغه با دی مجلس کی مقام و در رسوسم با دی مجلس کی یه روایت که رجی دی عجیبه روایت تا گوگو دکی دی چه در رسول صلی اللہ علیہ وسلم در مجلس چی باو دی که با در صحابه کرم دی چپ چاپی رکی نسو رسول صلی اللہ علیہ وسلم و این مجلس ابی بکر منها لفارغ ابو بکر صدیق لنا زیبانی ناس تی چا مجال نو چی تیو ناس نا حال در سکنی چی که ناس ما يطمع فيه أحد من الناس نجد سوچ كولش ونجد چاة تمال رف إذا جاء أبو بكر كرج أبو بكر صدق لنا راغ مجلس ورد عرصة بدك شيء وغزي بخاليد رسول بخواك وأقبل عليه النبي صلى الله عليه وسلم بوجهه تكلم راغ رسول بن عباس خبر شروع كلا وألقى إليه حديث خبر بغزة أبو بكر صدق وزلي مرقر تليوم دا خبر من كوالا سمر وچت مقاند وسمر وچت إنسان ما وی ده خبر کول استاد راتلو نمختو ده غزه و خالی درستو بخواه که ده غزه و ده غزه پوخ ملگره و بیا بلا غیر نبا درستو سم بیا خبر شروع کرو ابو بکر صدیق رو نمو سر ناسو دوم بر احترام درستو سم جناب مخی خبری نکور رسو سم تو بی کتونو بر اثر بیس نو چکا تو بی کتونو دوم بر احترام بیکو واقع ده افک ما بیان کلی ده واقع تفصیلن ده سیرت که چه عشر نمانی چکل بوحتان ولگی عشرنا مني بزينا بوختان ولا يقول يا عبد الله منافقين وبدا ولا بيت يا غوا بصر على مدينتا نغوز خبرون من تخرج دا خبريك هو بما روى بدقك بيا وتا ام مصطح دا مصطح مورا غيو تا هلوي دا غي سروان في جبار تتلا ولا ركي اغي خبون خطا او نجدي وجولي دلي نيلادي مصطح تبا وربات كيخبز جيتي نغيو تيلات ساده خزه مستح پون خطا نو بدی که مستح غریب سه دغه ده گناه ده جیتا داری که غطه خیری ولی وی تا ده بدنی شد دم بتا بسی خبری کری بسی خبری کری وی دیشی دیسی خبری چلی با مدینه که دل از آخر بی مهار شد را در رسول مطی یا رسول الله ویزه پلار کر از ما رسول مطی زد آقا او چه اخلاق در رسول مطی و دیس حالات که میزازت ورگوی زد چه کور دلالا پلار وسر کین است و مور وسر کین اگو پو اکرا ابو بکر صدیق تو لور خبا کیگا من کرچی پیو خزبانی خاون مینی او کرچی او خزبانی سی وچو تو نعمتونی کنو خرک لازم ناغیر پار سنس چلون جوڑائی ناغیر مطمئن اکرا او غم داده شو بیا بلی که رسول زم راگ رسول زم چرا گئی نو عیشر نانتا دووی او دادی را درن خبرد و توی عیشی که دا کار تا کرد نو تو بو باس وز دلیل لیوی میں چھ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نشتہ دا پتنو بے عرصت اللہ دا ایتون نازل کرو دا عشر دا صفائی ناغو چی دی خبری دلا سا زد غمغا آخری درجہ دا ورسی نیما خبرت لار دوی چی عجیب عنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم جواب ورکی زمان طرف اکیشتا مرگرے طول عمر دی وزر تیر کرے سخت حالاتو که وزر تو لاری پر حتی که وزر تو لاری نده چیستا خبره تر اگه سر خبره کولیشی وی زمان پلر ما تلیشو که تو کتی که تو رسول زم ناست برای نکه تو کتی که توی ما تاوی چی والله ما ادری ما اقول لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما دا پتی رسول زم تبسوه لکه دوم رو تم نیشی ویلی
چې نه دا زما لور ده او دا زموږ په یقین ده او دغه احتراما لور ما ته پته نهشته پوس د رسول سره څه خبرې کو هغه دا خبره تاته کړې نو بیا مې مور ته ووي ګوره مونږ وایي چې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه کورمه ټوله دي شو بیا مور ته ووي مور ووي ته رسول سره جواب ورکړه هغه وایي چې لور زه رسول سره څه ووي دا به مونږ ته څه خبرې کولی شي هغه دا هغوی لور ده د دې واقعې نه صرف مقصد زما دا و چې مونږ ته دا پته ولګي چې وګوره ابوبکر صدیق رضی الله عنه څومره د رسول سره احترام به یې کو هغه به مخکې خبرې نشي کولی هلکه د هغه د لور مسله ده ه پکې ښه ویلی شو چې دې کې داري داري زما لور دی شنه ده دا بهتان دی دا دروغ دی خو هېسې ونه ابوبکر صدیق رضی الله عنه هغه انسان چې د الله د یرې نه به دومره جړل چې د هغه په تلاوت باندې د هغه په منځل باندې به څوک نه پوهېږي رسول الله چې په کوم مرض کې وفات شوی و په هغه مرض کې رسول الله مور و ابابکر فلیصلی بالناس ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته امر وکړي چې خلکو امامتي وکړي علی مخی تشی باغ ٹیم کی عائشہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ یا رسول اللہ انہو رجل بکا او دی سڑے جسم جائے او کہا گیا اور مخ کی جو خرق بداغا بتی لاؤت بنے پوہ نیشی زرہ داغا دیر نرم زرہ داغا سو داغا نرم زرہ باز روایت کی دی سڑے جی رسول اللہ سم آگا داغا تشبیر داغا سر اکڑے دا ابراہیم علیہ السلام سر او نرم انسان دا ما شمانان چه بده مدینه پیدا رو کسو کلو بی کوری جب بکر صدیق ندم با تیره دو اطول بس را من دیکر دا پتا چه ده نرم چه عمر دن اقا پا عکس بانی سخو حضر که جب رسول سن کم جگه مشوره آغستن دا عمر دن تربنا و مشوره سخت رات لن دا تربنا من نرم رات لن لکه بدر قیدیان چه رسول سن ابو بکر صدیق تو اتسایو یا رسول اللہ خپل کسان دیو خپل دینو سپردی کونی وی به دې جرمانه به جو اخلو نو مونږ ته بده فائدې شي جمال به مونږ زمونږ لا سوند راشي به زمونږ خپل فلواد کې دي شله به رحم کوي مسلمانان شي او عمر نه ته ته سي وي رسول الله زخم جار سړي دا خپل ورته جو وجني زما دا مشوره ده دې نرم زوالو او رسول سم باز وروته نو کې عمر نه ته ویلي ته د شیره کې د موسی عليه السلام په شان یا نوح عليه السلام په شان ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نرم زروالو مشہور و بلی بانی جزرے نرم دی جہل ویڈیر اللہ اکبر کل چی ومانزی دور مخامخ شو ویدہ مخ بیت تک جر شو ودی سوچ کی جلال سوال تلو زمان دا منز قبلی و کنما قبلی اگو چیت انسان او دمرا صبر والا اللہ سوال تلو ورکڑو دمرا اچت سوچ اچت علم من سره په درشي درس کې دا خبره تیرې شوې چې موږ صحابه کرامو کې د اوچت تعلیم رسول الله خواله چې زنانه راغله وی رسول الله زموږ د مسله رسول ته ورسته راشي وی کله تراش مو ته نه مته چې تمړ شوی نه بیا ابو بکر صدیق خواله راشي نو په کوم ورځ چې د رسول سم د مرګ خبر خور شو چې رسول سم وفات شي سبحان الله په دغه ورځ باندې رسول سم د سحر منځ کې راخکار شو نور کې رسول سم بالکل پاسې دی نه په دغه ورځ رسول سم راخکار شو صرف د کړکې کې وکړو صحابه کرام وی نږدې او زمونږ منځونه خراب شي چې ګور رسول سم په خوشحالي د رسول سم خښ د بس راځي و ابو بکر صدیق رضی الله شاته کېدو او ته اشاره وکړه و درې کې په ځی و درې نه په دغه ورځ صحابه کرام خپل کارونه له خپل تجارتونه له خپل غم خاطر له وته الله سبحانه وتعالى چې وکړ کې یې دوی داسې رسول سم سره ابو بکر صدیق رضی الله رسول سم د خوانه خوځیدو په دغه ورځ غم لاله زه وو زما خپل سکار باندې ډیر روزونه او رسول سره دقه شان ناس نبی سبحان الله سو خبر بیا خبر راغی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شي او دیش کی لا جیبه خبر انسان دې مرګ نه مخکې خکی کته څه خیال کړی لړی کې سن بیمار وسری کور کی باخر کې بیا وی مرګ ته نږدې ورس دوه مخکې دی یا بالکل ماشاءالله وس خره چې سو خبر خبرو مرشه رسول الله صلی الله علیه و سلم بدغه شو او بدغه ورځ وفات شو نو مدینه کې چې دا خبر خور شو تاسو اندازه لګولی چې بس څنګه حالات انس بن مالک رضی الله عنه وی باغ ورز باندې مدینه په لقید به کوم ورځ رسول الله صلی الله علیه و سلم ابو بکر صدیق رضی الله سره وی باغ ورز مدینه په لقید رانا او کوم ورځ رسول الله صلی الله علیه و سلم وفات شو باغ ورز مدینه تکتورو
تیاره و بالکل وردن سبا یو سړی عالم وفات شي دیندار انسان وفات شي نو دغه صدمه څوک نشي برداشت کولی دیندار خلک نشي برداشت کولی ځلې بېدین خلکو خبره نه کو د هر سړي د خپل سړي سره کاري ځده که نه ده دیندارو د دیندارو سره کاري دوی په دیندارو پسې خفه کېږي بېدینه په ډمانو پسې خفه کېږي په کلاړیانو پسې خفه کېږي په سیاستدارانو پسې خفه کېږي په دنیا پرسو پسې خفه کېږي دیندار په دیندارو پسې خفه کېږي دا مدینه کې تکه توره تیاره شو او بعض صحابه کرام دغه شان پاتې شو راپاسېدی نه شو صدمه چې انسان ته ورسېږي بعضو پکې خبرې نه شو کولی بعض بېهوشې شو او عمر رضی الله عنه دا خبره شروع کړه توره راوویسته وی که چا وی چې رسول صاحب مړ شوی دا سر ته وامه انسان کاواک شي دا غټ مصیبت چې به انسان راشي که نه دی کله ناکله هغه سوچ بند شي سنور سی شروع کی دیس کی تاسو هم لیدلی چې کله به انسان باندې غټ مصیبت راشي نو څه وخت پورې دا سړی هغه سوچ ختم شي کوم غټه جټکه ورته ورسي نو عمر دا خبره کوه و هغه تللی له موسی علیه السلام په شان څنګه چې موسی علیه السلام تللی او خپل رب سره ملاقات کړ بیا راغلی په شان هغه هم تللی په دې کې الله اکبر ابوبکر صدیق رضی الله عنه خبر ورسېد چې ستا هغه ملګری ته چې سره په غار کې هغه وفات شوی اته چې سره د هجرت په لار وي ټول نه غټ مصیبت چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه باندې دا هغه صبر دا هغه مضبوط ایمان دا هغه مضبوط اقدام چې هغه ډاری کړی رمنډې څوک رسول صاحب منډه وکړي رسول صاحب پاتې شوی راغی کور ته رسول صاحب پروت و کپڑه بل پاسه چې ویلو هغې ته وي چې دغه تندې ور ښکل کړو دومره صابره انسان دا رسول صاحب ښکل کړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې وي دوه مرګبه نه راځي بس دغه د رسول صاحب هغه مړ کېدو چې وفات شو او بیا بهر ته راووتو عمر رضی الله عنه خلک ټول یېرېږي د عمر رضی الله عنه څوک هسې خبرې نه شي کولی په دې وخت کې بزره څه خبرې کوي خو د ټول صحابو به د ابوبکر صدیق رضی الله عنه احترام کو دې مشر او غوته هم پته وو چې رسول صاحب د ده سره مشوره کوي ډېر ځان سره چې ته بوځي نه رسول دی نو دغه چې راووتو ابوبکر صدیق چې راووتو عمر ته کېنه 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 کته وي هله هغه کېناست نه هغه نه کېناست تورې دغسې دغسې ولاړ نبی هغه خطبه وکړه په خطبه کې دا خبره وکړه ته وایي څوک د رسول صاحب بندګي کول دا خو مړ دی او که څوک د الله بندګي کوي نو فإن الله حي لا يموت الله نه مړ کېږي الله بندګي به د همیشه دپاره وي او بیا دغه آیت وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل الله وایي دا محمد صلی الله علیه وسلم چې دا خو یو پیغمبر دی نه مخکې نور پیغمبرانو هم تللي لکه دې چېرته ووژلی شي یا مړ شي نو تاسو به دین پرېږدئ عمر بن خطاب رضی الله عنه نور صحابه د دې صدمې د لاسه د هدایت یې رشه او وي موږ وکړو چې د هدایت اوس نازل شو هلاک د قرآن نه غوته یاد خو د صدمې د لاسه د هدایت څه شی دا ته یې رشه ابو بکر صدیق رضی الله عنه په دې ځکه امت راټینګ کو چې تاسو سوچ کوي رسول صلی الله علیه وسلم ټول امت سردار دی او با وخت دې سینه چې پلاني ملک بادشاہ پلاني دا پلاني پلاني ټول مسلمانانو سردار په دغه ټینګ مشر رسول صلی الله علیه وسلم دا ټول مسلمانان د رسول زنه بعد د ابوبکر صدیق رنه راټینګ کړي دا معمولی کار نه دی ګوره موږ په کور کې خپل دوه درې بچی نشي راټینګ کولای موږ په کور کې خپل هغه بس په کې دي چې خپل ښځې طاقت نه رسي غریبانو د چا په ورور او په خور طاقت نه رسي او ابوبکر صدیق رنه ټول امت راټینګ کړو هغه ته خبر وکړه غلی شي غلی شي رسول زنه مرشه وفات شي نو خلک مطمئن شو او غوته په توګه رسول صلی الله علیه وسلم د خلافت ته اشاره کړې دغه ان شاء الله پر روان درس کې بیانو پر روان درس هغه به دریم درس وخیر نه وي چې رسول صلی الله علیه وسلم په خپل ژوند کې دې خبرې ته اشاره کړې و ډېری چې ابو بکر صدیق رحم الله زمانه باندې صحیح هغه به خلیفہ وي بیا دغه په خلافت کې شي هغه به ان شاء الله پر روان درس کې بیانو و دې کې مقصد دا چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه هغه ثابت قدمی دا ابو بکر صدیق رضی الله عنه صبر ابو بکر صدیق رضی الله عنه هغه عاجز انسان او هغه تواضع او انکساری ور انسان چې کوم خلیفہ شو و دا تقریر کو انما انا بشر زه انسان یم او تاسو نو ګورئ څنګه ور نه یم دا خبر به تقریر کی وکړ نه که تاسو چې د زب حق ولیدم او دیږي دا خبر خاص کته متعصب مقلدین چې ځین چې ابوته ورسی وکړ تاسو زب حق ولیدم نو زما تابعداری کوي زما مرګرتیا کوي
او په کوم ورو چې تاسو زه په غلطه ولیدم نو ما ته به وایي چې ته په غلطه او په غلطه کې به زما تابعداري نه کوي. دا خبره څوک کوي؟ ابو بکر صدیق رضی الله عنه کوي. د ابو بکر صدیق رضی الله عنه بعد څوک دی چې په غلطه کې هم دغه تابعداري کوي؟ څوک دی؟ که هغه د امامان دی او که هغه د مولیان دی او که هغه د هر طبقې تعلیم ویل د ابو بکر صدیق رضی الله عنه درجې ته خو نه رسېږي کنه. هغه وایي وایي په کوم ځای کې چې زه برابر یم په حق یې ما نو بیا به ګورې ما نه خوا دې خوا کېږئ نه بیا به زما ملګرتیا کوي. او په کوم ځای کې چې تاسو زه ولیدم چې زما خبره کمزوري وه په ما کې غلطي وه نو زما دغه کمزوري خبره به نه منئ او ما به پوه کوئ نو دغه عاجزي خو دې ځای کې د امت یو تربیت هم وکړو چې دا مطلب نه دی د نیکانو خلکو تابعداري کولو مطلب دا نه چې ته په سترګو باندې پټۍ ولګوه او غاړې ته پټه واچوه او بس ورځه چې څه بزرګانو ویلي دي او څه مولیانو ویلي دي او څه مفتیانو ویلي دي بس ته منع دغه شان نه د امت تربیت یې وکړو او څومره ښکلې تربیت یې وکړو او په دې خبره خلک پوه کړو. سبحان دې خبرې ته اشاره وکړه چې زمانه مخکې رسول الله صلی الله علیه وسلم ادري امت مشر او سردار او زه خلیفه کیږم نو ګوره زما خبره داسې نه ده لکه څنګه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم وه. دې خبرې ته مې اشاره وکړه چې داغه هر خبر منل واجب داغه هر خبر منل واجب زما به هغه خبره منئ کوم چې قرآن او حدیث سره برابر دی. دی په دغه عظیم خطبه کې او په دغه اوچته خطبه کې دا خبره وکړه چې ان شاء الله د خطبې تفصیل به په روان درس کې راځي. هغه عجز انسان هغه تواضع ول انسان په روایت کې راځي چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه د دې خلافت نه مخکې د رسول الله د جمعه نه لږ لري اوسېدو هغه دغه د ګاونډیانو هغه یتیمانانو د هغوی پلار نه و. د ابوبکر صدیق رضی الله عنه د هغوی لپاره د بیزه ودرول او پی به ورلشل. بیا چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه خلیفه شو نو هغه ورته وویي اوس به ته موږ لکه څه بیزی نو ودره هغه ورته اوس ویم کو زوهغه هم بدل شوی دی د مسلمانانو خلیفه هغه به لږ یو د یتیمانو لپاره بیزی ودرول او پی بهله شر په دې ماشومانو سره به ګپ هم لګوي زګ ولا غواړي که ساده غواړي هغه به زګ ولا غواړي لوخه به تلر یې خوله وخندل وینه ساده غواړي ورته لوخه نږدې یې خوځه. دیتو یا جزی دیتو یا اخلاق الله سبحانه وتعالى جل دو چت مقام ورکړی سه نو ورکړی ما هوتا کی چې ته په درې کسانو باندې مشران شنو سرمنه مولا له ویلی وبل ته په درې کسان یو سره په امت باندې مشه دغه د اخلاق هغه عجز انسان چې عمر رضی الله عنه یو پیر ولید چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه دی به د سهار مانځه نه بعد چېرته توب نو هغه په سوچ کې شو چې اخر د عمر اخر د ابوبکر صدیق رضی الله عنه چېرته ځي روزه نو هغوی زه یو ورځ په ده پسې روان شو شاته پسې کوم نو یو خیمې ته ورسېږو دغه خیمه کې وو بیا ته لاړ ووتو چې ووته زه ورنه چې زه ورنه دنه یو بوډۍ زنانه ناسته وه غړنده وه ویما دی چې ویما به سلام و چې ویما چې سلطه چې سوک رازی وی چاو سوک رازی زینه پیجنه کوئی خپل نیو وطم نده ویده منگه که چه تدوره لغریب لور کویو سری بیاد دقا پاتی پیسبوک کور کول پاتی که دنیم دی پیسبوک تو میشار لداشی نرو خیجی نیجده وقتی چه من دوره لور کرو دمی دره ور کرو او اغیل بم تصویران و باسی اغیل بم تصویر و باسی جو گره پلانه لگیر پلانه غریب لدوره لور کهی دا زمونږ هغه عمل شته نو چې یو هغه په فیسبوک باندې ښکاري دي او هغه د ملګرو په مجلس کې ښکاري دي نه وتوی دې ته د څه وایي ته خو پېژنه وایي د څه کې وایي دې دغه راځي زما د کور سفاره سفا کې ناشته ماشته ماله تیاري خوراک ماله تیاري بیا لاړ شي وایي پېژنه نه پېژنه خو نه څوک دي نه هغې هغه پوه کړه وایي دا د رسول سم خلیفه دی امیر المؤمنین دی د مسلمانانو مشر دی د مسلمانانو باچا دی. بیا عمر ته په جړا شو او د ځان سره دا وی ابو بکر صدیق ته د ځان سره لګیا چې تا ته به څوک در ورسي
او د ځان نه بعد دوی بچای ستړي کړو. د ځان نه بعد ستړي کړو مطلب یعنی که موږ ډېر کوشش وکړو تا ته د رسېدو خاصې به ځان ستړی کړو. دومره اوچت انسان چې یو سړی خلیفه وي او په هغه کې دا صفات پراته او دومره د دې مسلمانانو د مال نه به ځان دومره ساتو چې په کوم وخت کې وفات کېدو نو په کور کې یو څو لوښې پراته وو، خانک خوند کې وي او بل څه شی و، د اوبو د سکو یو لوښی و. نو چې کله وفات کېدو دا شینه به روالی او واپس به یې ورکوي، ځکه چې دا زما لپاره د دې وخته پورې استعمالول جایز شو. د دې نه بعد استعمالول د دې نه شي، ځکه چې بیا زه پاتې نه شو. د لوښي چې ما ته راکړی شوی، د سامان چې ما ته راکړی شوی دی، دا دې د لاسې چې زه خلیفه ومه، خو چې اوس زه ختم شومه نو به دا سامانونه به هم واپس شي. هغو ته یې وصیت وکړي دا به واپس ورکړي. دې ته وایي تقوا، دې ته وایي د الله سبحانه وتعالی نه یره. یو غلام ورسره کله ناکله به هغه خوراک راوړو، ابوبکر صدیق رحمه الله ورسره کېناست وبه خو دومره عاجزي. یو پیر هغه څه خوراک راوړو، ابوبکر صدیق رحمه الله ورسره وخوړ، بیا ورته وایي تاته پته دې داسې چې خوراک دا مال د کوم شي ما سره راغلی، هغې نه ماته پته نشته. وي دا د جاهلیت په وخت کې، د جاهلیت په وخت کې چې دی نو ما په کاهنۍ کې د پیسې ګټلې وې. کاهن کوډګر چې اپال چې معلومه وي په دې کې ما دا پیسې ګټلې. نو هغه په دې مرۍ کې د ګوتې وویل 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 ته دې چې اوټې وکړه هغه څه واپس را واچو. هغه ته غوسه شو، ما ته به دې ویلې دا نه دي پکار چې زما خېټې دوی حرام دننه لاړ شي. دومره دغه احتیاط او یو زمونږ حالات والله لازم که دې ته وکړي چا سوچ هم دي چې دا حرام دي که دا حلال. الا من رحم رب، ډېر کم خلک دي. خو نن سبا دې پیسو دې حرس او دې لالچ او د ډېروالي دې حرس د غالبن خلکو نه دا خبره یې کړې ده چې په پیسو کې لا حلال وي او حرام پکې وي. دې ته نه ګوري. د کپل سره د کمپنۍ د مشر سره دروغ دوکې ده خو دا بالکل حلال ښکاري، ځکه چې ما سره ظلم کوي. دا خو په دې دلیل جایز کړي دسل چې څه کې کوه تا ته پته نه شي چې دا حرام دي. خو ته پته چې دا حرام دي، خو د دې مال هغه حرس ور هغه ضمیر یې ور وژلی. نو دې به دوکې دړاکې دروغ دا به د خپل کپیل سره یا د کمپنۍ د مشر سره کولی، ده سره دوکې دړاکې کول جایز دي؟ په کم دین کې جایز دي؟ غالبا رښتیا به وایو که څوک خفه کېږي نو سل بیرې دې خفه شو، که څوک خوشحالي وي الله دې خوشحاله ساتي. زمونږ په دې خلکو کې کوم چې مسافرونه دي دا خبره ګورې عامه ده چې په بل کې پیسې لیکي شل لیرې لګولي بهی کې پنځوس لیکي، چېرې ته احساس کېږي چې زه حرام بخورمه ډېر شاله. دې ته ګوري چې بس لکه ډېر شاله زیات شو. کمپنۍ ولا ګاډی ورکړې چې دا ګاډی والا به دې دومره پیسې ګټه ټیکسي به چلوه دې بېخ بنیاد د ګاډي وباسي. تا چې د سوچ کړی د سره امانت تھی ته چې بل سړی له ټیکسي ورکې چې تیم چلوه بل لی ورکې تم چلوه ته دا په ټیکسي دته غلط کار کې حرام کې. مالک خو ته ویلي چې د تا سره امانت تھی مال به راولي واپس. تا ته ویلي صرف ته استعمالې راشه. د کومو کسانو چې د دې دغه د سباکی د دکانونه او د بجلور دکانونه او د مکینکی سامان خرسی یا مثال کې رنگونه منګونه خرسی کړه خو دوکې دړکې دوی اعتباریان شي ورته. هغو ته خو د بس کې سول ولیاذ بالله د دروغ دوکو ته هیڅ ښکاري، خاص کر د مکینکان او د دکانونو کې چې سامانونه خرسی دی په خوله باندې د قشان پرته ده وی والله لازم کوی په دې کې ریال پیدا یې قشان به وي. نه دا یریږي چې زه دروغ وایم، نه په دې یریږي چې زه د الله نوم استعمالوم د دروغو دپاره، نه دا یره ده چې زه به دا حرام ګټم بیا به بچو لري. صرف د ده خبره خو نه ده کړې، د ده وینې ته به دا حرام کوزیږي بیا صرف دا نه، د ده بچو په وینه کې به هم حرام ګرځي. او کوم ماشوم چې په حرام لوی شي هغه به څه ماشوم وي، هغه به څه تربیت وي، هغه به څه په نیغه لار راواوري. تاسو نظر وچولئ په خپل کلي کې او په علاقو کې تاسو یې پېژنئ چې کوم سړی حرام ګټلی په بچو باندې حرام خورولی هغه بچي هم هغه شان ګډوډ دي او بې دینه لوپر خلک وي. ولې ځکه چې د هغوی په وینه کې هغه حرام ګرځېدلي، د هغوی په خېټه کې حرام دي، د هغوی کپڑه په حرامو ده. کوشش کوئ چې خپل مال حفاظت وکړئ، دوه ریاله ګټئ یو ریال ګټئ خو حلال او پاک ګټئ. یو سړی سره
حق پاتې شي هغه ادا کوي. او الله سبحانه وتعالی به د بل ځای نه ډېر څه درکړي. ما تاسو د واقعیت بیان کړی و کې دي تاسو لیدلی وي د سعودیانو بعض ځوانانو هلکانو دیندار هلکانو هغوی دې شړې ته ورغلي دي نه هلته څه بدوان نه دې شړې کې یو سوډانی روان دی هغه سره دغه دي د بیزي کړی و سره د هلکانو د ګډه ودره ویډیو یې ته کوله نو په غټۍ بوتوي وي مونږ لهتې یو ورک سوډانی ته مخ نیسه کاردي ده که ته وایي چې دی اوس به لاړ شو دو به ودره وي هغه نه زنور کړو د مالک دي زه خیر دی ودره کوي نه نه بیا ورته وي وي مونږ به ترې دوه ځلې نه درکړو یو بیزه راکړه یو ګډه ده چې څنګه ورته دوه ځلې به درکړو څه سوډانی ورته کوي څه وایي دوه ځلې وایي چې دو ملیون راکړه نه درکړو نہ وہ تو یوسف نہیں نہیں منگا اچھا لگے امتحان کو یوسف نہیں وہ اللہ من نہیں رہتا سر اگو بسی بیارا کوئی جو غالا سر مراو آگا سر بیارا اگوی سپارت خانے چی کمد آگے اعلانو کو بتن چی سو زریالا دا سلاح کا پورا اخپلی سپارت خانے ورکڑی بیدلتی وی دارا دا جمعیہ والا اگو تا تلیفونو کو سب پچاس ساٹھ زر اگو رکی بل سعودی ورکی نام ورکی چاریس پچاس زر اگو رکی پلک ساعت کیا اگر پنجش بگلا کرے لگا دا جمعش صدر اس التقوى دراس نيري دراس الله سبحانه وتعالى يريدو او كم سرجي بحرام وبني مملي وي او نكاري لغولي جبس بكم جي جماعه بيسي ميوجي ولا لازم طول عمر لدا خل دق خوار نيولي وغريش مو لشي شرط دير بجي شتا سو بيجن مالشي ويني دي غره خبنگلي دي او خ كورني دي او خ گاڑی اق ش خوار غريش لكن سرجي حلال گتي الله سبحانه وتعالى دغه مال کي برکت اچي یا خبر ما دی بوری کولا چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه هاغه اوچت انسان او هاغه انسان چې حلال مال به خوړو د حرام نه ځان لري ساتو په روایت کې راځي د ډېر عجیب خبره ابوبکر صدیق رضی الله عنه د مرګ وجه سوا د انسان چې مړ کیږي کله کله په انسان باندې اکثر په انسان بیماری راشي ولی مرشه هارت اٹیک ہوتا شے ولی مرشه جڑے پیو ولی مرشه گردی پیل شے ولی مرشه سر سو جا یہ غالباً اب دیسے کم کی گئی جی مثال کے ایکسیڈنٹ کے ہوتا ہے کہ دیسے مرشو داگر مرگ ہو جا امام حاکم رحمہ اللہ روایت رولا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ وی وی کان سبب موت ابی بکر وفات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم كمد فما زال جسمه يضوى حتى مات وإذا كم يردني جرى رسول صلى الله عليه وسلم وفات شهد أبو بكر صديق عند خبر صديق ده جسم نري نري كيدو رورو ده غير جسم كم زوري كيدو رورو ده غير جسم كم زوري كيدو بجسم قوة كم إلى آخر ده جمار آخر ده جمار شو نسبب يسي شو ده رسول صلى الله عليه وسلم بنا حبغان جي كما غير رسيدنا اگر کپا ٹیم بانی اگر ده صبر یو غٹ اظہار کو او صحابہ کرام ټول را ټینګ کو خود ټول نغټ تا سماوی کین چې ټول نغټ مصیبت باغ ته رسیدله ټول نغټ مصیبت باغ دومره سر کو چې د وفات پورې هغه بیا د رسول سم بیره دو دغه دل سبب جړل په غم کې بشو او په کوم ورځ وفات کړي انشاء الله د وفات د خبر به مخ کړئش په کوم ورځ وفات کړي نو خپل کور ولې من کړو د جړانه هغه ته د خبرو کړي چې سوال او ویلې د رسول سم سره بدی اگر نو چیز دنیا نظم و پس حال کی دا بچی زمان پاتی شو زمان خز پاتی شو مال پاتی شو بدی سوچ گئی دا رسول سر و ملاقات منگ سنگ کو ملاد آگا خفل مرگری سر بیا ملاو شو دنیا زمین ایمان دے دا زمین یقین دے دیکھ دا خبر منگ تا اللہ سبحانه وتعالی با قرآن کم کردی دا چی دا انسانان جنتیان دے و رسول سر منگ تا با حدیثونی کی کردی دا چا بابا کر صدیق ردان سر آگر جنتی دے لیکن دا غیر نباد بیا سوک ہر سوئی آگا با وئی دا زمانگا دویم درسو دا ابو بکر صدیق لدن سیرت مبارکی انشاءاللہ پر روان درس کی اغب آخرانی درسی پاکو دا ابو بکر صدیق لدن سیرت بیانو او دا اغا خلافت کریج رسول سم وفات شو ناغ سنگ خلیفہ شیو مسلمانانو سنگ غور کرو بیا با خلافت کی کم کم کارون غر غر شیو او بیا اغا وفات او مرگ اغا سنگ شیو ان شاء الله دا پر روان درس کې بیانو الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکړي په قران او حدیث باندې عمل کولو الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکړي د
ابو بكر الصديق رضي الله عنه بنقش قدم بني دتلو والله سبحانه وتعالى زمان غسر ملاقات في جنة الفردوس كيوكي.